السلام علیکم ګرانو کتونکو منصور علی خان بیا ستاسو په خدمت کې حاضر دی کتونکو څنګه چې تاسو ته بار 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 ما دا وی چې یاره زبست تاسو زبار ډیر خولي مزیدار پروګرامونه وروړم خو ما ته سپورټ پکار دی ډیرو مرګرو چې کم دی ز پدیشیس باندې منه کم چاله کزان نه ملنګ جوړ کړي دی فقیر دی جوړ کړي جوړه دی غوړه کړي په فیسبوک باندې چاته وی سبسکرایب کو چاته وی شیر کو چاته وی دا کا چاته وی هغه کا نو ما ته روره دا هغه دور دی چې پدې کې چې تر شو تا ډنډوره نی غولی کنه والله که سو غوګه مو غری خپل نو ما ورته چې را دا ډنډوره پدې باندې غوګه ما چې خلکو ته پته ولګي چې یاره داس یو چینل دی پښتو پلانټ په نوم باندې په یوټیوب باندې او هغې باندې چې کوم ډېر ښکلي ښکلي مزیدار مزیدار پروګرامونه به راځي ځکه مې ته استوي چې ما ته سجیشنز راکوي ما ته خپل کمنټس کې ولیکئ چېره تاسو څه کتل غواړئ بهرحال ټرای ده زه به کومه ګورم چې تاسو څه خوښوئ نو دا د هغه سلسلې یو کړی ده چې کوم زه تاسو ته لګیا وم بار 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 چې یاره څه پروګرامونه روړم د هغې تیاری شروع دی نو هغې دپاره چې کوم دی دا ډومبنی کړی ده د هغې سلسلے دا سے برازی اس ہم تا اس تدا وے مچ یار تاسو او گورئی او ماتا کمنٹس کے سجیشنز را کی یار تاسو سکا تل غواڑی سبا کر دی نڑو منی پروگرام کے چمنگ کم فنکار آرٹسٹ راغوستے دے نو آگا تاسو ڈیر خپے جانی شروعات دا گئی دا سٹیج نہ شوے او انتہائی بولڈ انتہائی کانفیڈنٹ یعنی دا سی چی آگئی سر تکی نی او انٹرویو کے او تا تے ستا پوسو کو نو مخامخ نه به ته اوم هم دا ایکسپیکټ کوې چې یاره تا ته هر رنګه جواب راتلی شي نو ته به خپل هیلمټ ډال وغیره خپله سیفټي پیډونه میډونه هغه هر څه تا سره تیار پکاري ولې چې هغه من نه هر رنګه سوال چې کوم دی جواب تا ته چې کوم دی هغه ایکسپیکټډ نو جی مونږ سره نن ټول نړومنه چې زموږ کومه میلمانه ده هغه موجوده شګفته خان السلام علیکم وعلیکم السلام جی السلام علیکم گران کتن کو زه شګفته خان اور منصور بھائی چې دې آغا تاسو ته څومره تقریر وکړو چې جی دسی دیو دسی دیو دسی شارټ کر خبره دادا چې هی از ډیزرونګ او تاسو د پاره دی دومره ارسه نه دومره کارونه کوي نو امید نه دی یقین می دی ان شاء الله د الله په ذات باندې چې دا به یو ډیر زبردست کار یو دی کې به تاسو ته نوې نه نوې خبره نوې نه نوې یو سکټس هر حوالے سره به مونږ په دې باندې دی چینل او چې اول زر عالم نو نیچرلی یاد دا به ډیر زبردست کار وشي بالکل صحیح خبره خو چې تاسو څنګه وي چې نیچرلی خبره نو ما ته تا چې وي څنګه هی نو تا وي ما وی کته دا وی چې لکه په فیسبوک زما وی ورزه کزرا ته چې منصور هی هی دی او زه شی شی مله دی دا واجی ولې چې نن سبا لکه چې سمو کې کنه نو لازمی خبره چې په فیسبوک باندې ته وګورې نو کال کان ډیرم خکار کوي قسم دې سوک لفټ نه ورګې دې سره اتفاق کې کنه کې نه نه دا خبره نه دا کتول کتون کې چې دی هغه ټول تقریبا یو ځل از لایو ته ما غي ته ما سوک جنې نشته سما په دې پیج باندې چې چې زه هغه په کال والا ما نو زه هر ځل دا وې ما مجال دی کو یو جنې کې ولی سو عزیزه لا کان په پوي کوم جنې نو جنې کې دې د وژنه چې دادا چې خزه ذات چې داغه او بیا چې پختو وای نو نیشنل خبره داغه بیا داغه ته مين ډیر ملاویږي عزت تم ډیر ملاویږي ولی چې زموږ چې کم کتون کې دي هغه قدرمن خلک دي نه نو دادا سره نه وي قدرمن خلک دي کدا سی یو سټیټمنټ ته فیسبوک چې کله نه ما جوین کوم ته پتو لګي ها کی ډیر قدرمن دي کله کله کو ډیر قدر روکی خدا فیسبوک خبرې به د سوشل میډیا خبرې هم بیا کوو لږ دغه ته راشو شګفته شروعات ته د کم زینه کړې و لکه کم چې ما ته پته ده نو سټیج نه لکه ما عمر شریف سره هم ستاسو ډراما کتلې ده او د پنډه نه زیات تر ستاسو ډرامې نو تاسو شروعات د سټیج نه کړې جی زه بیسیکلی سٹیج آرٹسٹ یم او ما سٹیج نه کړیو او فرست زما چې پلے و شو بیس کې هغه سٹیج نه او هغه لکه ثال نه اوس تاسو نو کې چې کلا و نه نه هغه ما ته پته ده خیر دی هغه تاسو نو کومه خو د پلے تاسو خو کولې شم چې کما یو و یاد ده قدر تک یاد ده زدا تاسو ځکه نه کوم چې زما خپل اکثر لمه ته مرګری وي تا ته غفلانی ټور یاد ده زوتم زما نیمه میموري لاست شوی را کنه نیمه شته نیمه لاست ده نو اکثر لما ته دا نیت چې زما ډو منې پروګرام کم یو لکه چې ډیر سوچو کم کرایا چې را ته خدا نه ما ته ایر یاد دی نه ما ته ډیټ یاد دی لکه ما ته دا یاد نه دی چې یاره ما کله نه چې ټی وی کې کار کول ما ته هغه ډیټو نم نه دی یاد چې یاره هغه کم یارو کم ډیټو ما ته نه دی یاد اوس دا نه وې اوس ما وی دا وې چې تا ته کسور نشته تا دوه ودونه کړی ځکه
نہ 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 میں نے پلے اگے بارہ کرا تا لگو کم پلے واٹ اسٹان بگی سو اپلے جی ڈائریکٹر یار محمد خان اور آگے کے خیام سردی ہو سردار کمال ہو خیام سائیکا بی بیوا اور آگے ٹول ہوا اس طرح یہ ہو مطلب ویوالا دا اسکرپٹ دا سبا یاد کو راشا آگے وہ کہ فریش فریش زین ہو اور رہتا یاد ہو بدوے مرو چیز لاڑم آگے اتفاق چیز آگے شپی مندی آگے یو آرٹسٹ رہتا بلی آرٹسٹ سے رہتا آگے جگڑا شو نو آگے یہی تو ام نبی لاڑا تے آگے تا تزے خالی شو لگ قدرتی خبر ہے آگے آج آگے چلتا پینڈے کے ٹول روز گردی دو آگے تا آرٹسٹ ملا ونے شو بیا سٹیج ہو اور سٹیج کی یو دم مطلب یو روز کی تیاری بیا دم رغٹ ایکٹران سردار کمال سرا اولا نے انٹرویو آئی نہ بچی نہ بس پیا چی سے لاڑا میں لالا جی ماں تسکرپٹ یا چو خود دے بے خون بس راسا یا دے او کن دے اور بس ماں خام شو وا اور کمرشل پلے وا اور ہال پورا کھچا کھچ لیاقت ہال ماشاء اللہ آگا کہ فیملیز ہوا اور بس لا ماں تو کانفیڈنس او دغه سودا ماته څه پتا ماته دا پته ذکر کو تا بس دا پتا و چې سم یاد کړی بس غال ته دغه کول دی لکه نور بکته شي او هغه خو خو یو بل خبر دا وسی آی ماته چې سوي کنه هغه چې زه دنه لاړه منو سردار کمال اوس خو خیر غریب بوڑھا ہم چاہ کہ بالکل بالکل اچھ شانتے ہو کہنا مائے ماں سر ڈیر خبر ہے میں کوئی بھائی جارو بدے بھا چم بھر بدے گزار کا ماں اللہ خلق دم رہنا اگر بھی دا سوک دا شگفتہ دا ستا دا سٹیج دا ٹائم چے کمو پیریڈ دا سم رہو لگا مطلب سم رہو دا اس کو سٹیج دا سے خاص نہیں کہ کہنا ڈیر کم کڑے بدی کہنا وجہ دا دا چی آگا ماں کی سٹیج ہو اب فیملیز کا تو اس سٹیج فیملیز نو گوریا ڈیر کم نو داد چیچر دے باندھے بم لگ رہا شو کہنا چلا کہ یار فیملیز بم کے کتو لگا زتا حقیقت وے مچ سٹیم دا سٹیج دو رو سٹیج آرٹسٹاں نم ڈیر زیاد پاپولر او خلق بڑے زیاد خوا خول او فیملیز بتلو باقی دا بچ کم کیسٹ ریلیز کی دے اگہ خلق کو کور تروڑے بے کتا نو دا چ اس سٹیج پاپولاریٹی ختم شوی دا آرٹسٹانو قصور دے پروڈیوسرانو قصور دے ڈائریکٹرانو قصور دے قصور دا چا دے یا اگہ رائٹران نشتا س چل لے قصور دا قائد اعظم دے پیسو دے لگا ما ہم دا خبر اکولا ہم ایسا تیم ہوئے گا ایسا دا قصور دے اصل کے کمرشل دیر زیاد دی کمرشل کرو اور فیملی زیم آغا شانتے آغا خلق سرم آغا شانتے ٹائم نیشتا دا ما خیال دادا چے اسم فیملی زرازی چنگا چے پی این سی سو پاکستان نیشنل کانسل آف دی آرٹ شو بیا آرٹس کانسل شو آگے کی چمگا اسم تھیٹر کو نوگا نیسری فقط دادی چاہیے کہ بیا پیمنٹس آگا شانتے اگی نہیں ورکی چی سنگا مخ کے ٹکٹ مندی با خلق کو ٹکٹ با اگستو اس چیزا نو اگر ڈانس اور دا چیزوں نہ چرال لائی دا وجنا تیری کمرشل شو اگر بس صرف اگی دئی پات شو آج سو کورنا دا چاچے دو ودو نہیں دا چاچے دری ودو نہیں دا چاچے ودو نہیں خلق راضی نہ نو دو ودونو والا بولی ضلع کر لگا دا کم دا دے لگا تنگ راضی کرنا چدل تلاڑ چیا ورتے تے چاد نا دل اوی ز بس صحیح دا لگا دا تا زما پ حالات و میں تبصرہ کے لگا دا زما حالات تا تدا سے خکاریاں شکر الحمدللہ دا دین زیاد خراب دی اللہ دے خیرو کی خا دا سٹیج خبرو شو بیا شگفتہ تے ٹی وی طرف تر آ گئے ٹی وی طرف تا رجحان سنگر شولا کہ ٹی وی طرف تا سنگر آ گئے بیسیکلی ما پک یو گیپ واغس تو اگے دبا جی سو کالا آغا وکھے چے زما بیا سن می دی زما لور د ماشاءاللہ اوس اگے دوی می اگے دای دبا جی نہ مالک شانتی ای واڑو اگے گیپ واغس چے زما واپس رالم سٹیج آغا ماحول نو نو بیا نیچرلی بیا ٹی وی ہو او ٹی وی چوائس جو آغا ما سره بیا نیچرلی پختو ٹی وی چوائس ہو میں نے بس آلتا بیا یو ٹرائی تا خطول عمر لگا اردو پنجاب ہے او دا کا جب ہوگی کار پوٹو ہارے کم دے زمان پر خیل کڑے دے کار نو بیا پختو طرف تا سنگر رو چھان را گو لگا لگا مطلب آگے کہ خطا دا سے بلا دا شوی ویچ بیا تانا پختو میرا ہوا اس تے کا ٹک شوی دا خوص لگا دیرا ٹک شوی گیا شروع کے خوبا جتا سوی نو بس اللہ بے خوب بارحال خلق تی ایکسیپٹ کئی گنا نو پختو استاد اپارا ڈیرا گرانا نو وچ ترات لے لگا ڈیفینیٹلی فلو نو پختو من دی ولی چ کور کی اردو ویل بار اردو ویل اردو کی فلو جوڑا چھو او پختو ما تے یاد دی چ کم وقت ما لائیو پروگرام کول یوزر ما وی
زما غاړه خراب ده اچا کالو کوئی خورې غاړه نه مرې خراب ده ما ته پی پوه شو کنه ما چې ته پی پوه شو نه بس صحیح ده کنه ته ولې خلکو ته نو دا ده چې واقعي پښتو ما ته پره ډېره ګرانه خو خو فائنانشلی چې ده هغه بیسٹ چوائس دکو فی الحال چې مینس کې هغه تاسو پته خیبر پیبم خو کولا اور دې د وجې نه ما ویزه صحیح ده دای صحیح ده نو دی کې لکه چې کوم نه کور چلیږي لکه نه دی کې خود نه چلیږي نو کور به څنګه چلی نو کور به بس دا د چې ورسره اوس چې دی نو هغه بیا کافی چینج شو اوس دا د چې بس میډیا کوآرڈینیشنز اور مختلف چینلز مخکې دا کو چې یو چینل اوس مختلف چینلز میډیا کوآرڈینیشن شو آرګنایز نو بس دې سره یو جی ګرانو کتونکو شګفتہ خان سره انټرویو چې کومه دا هغه جاری ده خو دا پارٹ ون چې کوم دی دا اینڈ شو پارٹ ٹو ته لږ انتظار وکړئ هغه ډېر زر را روان دی او بیا تاسو یو ځل ووایم چې شګفتہ خان سره انټرسټنګ چې کومې خبرې دي هله پاتې دي دا خواس هغه وامه پو کنه هغه انټرسټنګ خبرې پاتې دي او تاسو ته بیا ریکویسټ کوم چې چینل لایک کړئ شیئر کړئ دا دې چې کوم ویډیوز دي هغه لایک او شیئر کړئ او چینل سبسکرائب کړئ پښتو پلانټ په نوم باندې ډېره مننه